قدر من آوریدون کو ستړي مشهي ده مثبت ژوند نننه خبرونه ته مو هر کلای کوم هغه تیر وطن چې به خبره هر ورځ تر سره کوو بلاخره زه دغه پایلې ته ورسیدم ټول هغه څه چې په نړۍ کې تر سره کیږي او جادوی عبارت لري کله چې د دغه ډول عبارتونو د ویلو په موخه خلو پرانیزو او شونډې رپوو د ژوند ټولې دروازې مو پرانیستل کیږي او نړۍ یې خپله خندانه څیره موږ ته په نمایش ږدي موږ او تاسو د دغه دوه ډوله عبارتونو سره تر ډېر آشنا یو درباس مجانی یا وړیا لکه څه ډول چې هیڅ ټیکسي چلوونکی د درباس کلمې په مقابل کې تاب نه لري موږ هم د دوی په څیر د وړیا یا مجانی شیانو په بدل کې بې تابه ښیو وړیا وړاندیزونه د لوبې عادي جریان بې خونده کوي او موږ د هغه څه پر لور کشکاږي چې نور وختونه یې په اړه هیڅ فکر نه کوو له یوې خوا زموږ ذهن معمولا تل د هغه ارزښتمنده توکو او خدمتونو په اړه فکر کولو بوخت وي چې خدای مکړه له لاسه یې ورنه کړو له بلې خوا مو د وړیا مفهوم او معنا د اورېدو سره سم مو لاس او پښې په لړزه راځي هوش او فکر مو کاملا په نشت حسابېږي په دې خپرونه کې درته د وړیا توکو او خدمتونو په نړۍ کې د پټو رازونو پر افشا کولو لاس پورې کوو او پر دې ځان پوهوو چې آیا رښتیا هم وړیا وړیا دي بنجامین فرانکلین وایي کوچني او له سترګو وتلي لګښتونه بې ارزښته مه ګڼئ ډېر کوچنی سوری کولی شي د یوې لویې کښتۍ د ډوبېدو لامل شي راځئ لومړی دې پوښتنې ته ځواب پیدا کړو چې ولې وړیا یا مجاني شی زموږ ذهن ته ډېر محترم دي او د یو غوره فرصت په توګه یې پیژني په نسبي توګه د وشي د تشخیص په موخه اړتیا د څو د هغه له مخالف توکي سره په پرتله شي د بیلګې په ډول ښېګڼه له بدۍ رڼا له تیارې او ښکلا له بدرنګۍ سره له همدې کبله خو د وړیا یا مجاني توکي ارزښت د هغه د پولي ارزښت یا هم د هغه څه سره چې په وړیا توګه یې نشو ترلاسه کولی پرتله کړو اجازه راکړئ په اړه یې درته یو مثال وړاندې کړم فکر وکړئ تاسو مو د ځان لپاره د پیسو یوه نوې بټوه رانیسئ پلورنځي ته ځئ او د ډېر شمېر بټو له اړولو راړولو وروسته یې وټاکئ لاس په کار کېږئ او لګښت یې پرې کوئ په دغه وخت کې مو دوګونی حس راویښېږي دې ته مو هڅوي چې په یو وخت کې د هم بټوه ولرئ او هم نه غواړئ پیسې مو مصرف شي په اصل کې دغه څه ته د پیر درد وایي د پیر پر مهال د وسواس لامل له نورو برخو سره یې له پرتله کولو پرته منل هم په همدغه موضوع کې نغښتې دي موږ نه غواړو د پیر پر مهال د زیان رنځ پر ځان ومنو آن که په دې هم پوه شو چې دا مو د عمر تر ټولو په زړه پورې او اړتیا له مخې پیر دی خو بیا یې هم د لګښت د پرې کولو پر مهال مو له زړه یو ډول سوړ اسویلی راوځي په داسې حال کې چې د وړیا او مجاني توکو او خدمتونو د ترلاسه کولو پر مهال له دغه ډول ستونزې سره نه مخ کیږو موږ کولی شو پرته له دې چې د حساب د تصفیې پر مهال مو زړه درد وکړي یو څه وپیرو چې دا یوه ډېره په زړه پورې خبره ده ذهن مو له ځانه سره په یو ډول محاسبه بوختیږي او وایي صبر زه مې له ځانه سره په دغه معامله یو ځل بیا له سره کتنه وکړم د دغې معاملې په ترڅ کې کوم څه ترلاسه کوم یوه جوړه جورابې ډېر ښه اوس پوښتنه دا ده چې په بدل کې بیا څه له لاسه ورکوم هیڅ هم نه نو بیا ولې په تمه یې ژر کوه جورابې پورته کړه د وړیا توکو او خدمتونو د ترلاسه کولو په برخه کې دا ډول عشق ان زموږ د اجدادو په رګونو کې هم ټوپونه وهل کیدای شي تر ټولو غوره بیلګه یې په هغه متل کې چې له پخوا کارول کیږي او وایي مفت شراب قاضي خوړلی هم په ډاګه شي اوس پوښتنه دا ده چې آیا په رښتیا هم وړیا شیان وړیا دي ښایي په ظاهري توګه د وړیا توکو او خدمتونو د ترلاسه کولو په بدل کې پیسې نه کړو مصرف خو که دقیق متوجه شو ډیر کله د وړیا شیانو د ترلاسه کولو په بدل کې خورا ډیر څه له لاسه ورکوو او لوړه بیه یې پرې کوو اجازه راکړئ دغه څه درته د څو بیلګو په وړاندې کولو سره په ثبوت ورسوم لومړی په غیر مستقیمه توګه د وړیا توکو او د خدمتونو د ترلاسه کولو په بدل کې د هغه بیه پرې کول ډیر کله وړیا توکي ډیر په زړه پورې وي خو مخې ته یې داسې دام ځای په ځای شوی وي چې په بند راتلل خورا ګران پرېوتلی شي د بیلګې په توګه تاسو چې کله له یو پلورنځي توکي پیری او د ډیر پیر له کبله د پلورنځي څښتن تاسو ته د یوې نامتو سونا د یوې ورځې ټیکټ درکوي تاسو هم پرته له ځنډه د سونا په لور حرکت کوئ او د تخفیف بیل د سونا مدیر ته د میز پر سر ږدئ د سونا مدیر هم یو کوچنی مسکا کوي او د تخفیف بیل درڅخه اخلي او وایي د تخفیف دغه بیل هغه مهال د منلو وړ دی چې تاسو د سونا د پیرودونکو غړیتوب ولرئ
دا هغه وخت دی چې ذهن مو یو ځل بیا په حساب او کتاب پیل کوي او وایي دا به نو څومره لګښت ولري. دا چې اوس د زیار ایستلی او تر دې ځایه راغلی یې، نو راځه یو ځل یې وازمایه. که څه هم یو څه ناراضه یاست، خو سره له دې بیا مو هم په عجیب ګوتې وهئ. بلاخره کله چې له سونا بهر کیږئ، په داسې یو وضعیت کې به وایي چې د سونا د مدیر د ډېرې هڅونې او چنو وهلو له کبله مو د سونا یو کلن غړیتوب ترلاسه کړی وي، او د تخفیف له کوټ څخه د ګټې اخیستنې په موخه باید یو ځل بیا هم سونا ته سر ورښکاره کړئ. دویم، په هغه څه پورې ډېر زړه تړل چې له سره مو د خوښې وړ نه وي. دا برخه تر ټولو ډیره حیرانوونکې ده. هغه څه تر بحث لاندې نیسي چې له وړیا توکو او خدمتونو سره د مخ کېدو پر مهال زموږ له لورې په ناخداګاه ډول ترسره کیږي. د بیلګې په ډول، له بده مرغه زموږ له ډلې ډیری کسان داسې وي چې له هنر او تاریخ سره مینه نه لري، خو کله چې د تیاتر یا موزیم اړوند وړیا ټیکټ راکوي، ناببره یې په زړه کې د هنر او تیاتر اړوند د مینې اور بلیږي، او ټول کوښښ یې دا وي چې د دغه څه پر وړاندې خپل ځان علاقمند وښیي، چې ډیره د تعجب وړ خبره ده. دریم، په هغه څه باندې خپل قیمتي وخت ضایع کول چې هیڅ ارزښت یې نه لري. په فرانسه کې د 18 قرن نامتو لیکوال شارل دو موټسکیو وایي د ژوند تیر یو ساعت وخت د هیڅ ډول قیمت په بدل کې نشو بیرته راګرځولی. ځینې وخت یو وړیا شي ترلاسه کول زموږ د وخت د ضایع کېدو په قیمت تمامیږي. په دې معنا د هغه څه له کبله مو خپل وخت له لاسه ورکوو چې په هیڅ وجه وړیا نه دي. د بیلګې په ډول، چې کله هم یو آیسکریم پلورونکی د خپلو پیرودونکو د ډیرولو او یا هم د خپلو توکو د ډیر پلور په موخه یو ورځ خپل آیسکریم وړیا بیشي، نو دی وړیا آیسکریم د ترلاسه کولو په پار په یوه اوږده قطار کې درېږو، او په بدل کې خپل قیمتي داسې وخت ضایع کوو چې که په سمه توګه یې مدیریت کړو، نو په لسګونو دا ډول آیسکریمونه پرې نوشیجان کولی شو. یا هم د تخفیف دیو کود د ترلاسه کولو په موخه د ښار له یوې څنډې تر بلې څنډې سفر کوو، څو د تخفیف له کوډ څخه برخمن شو، او چې کله یې ترلاسه کړو بیا خوشحاله هم وو او په فخر سره وایو چې نن مو ډیره ګټه کړې. د تخفیف د کوډ د ترلاسه کولو په موخه پرته له هغه تیلو یا کرایه وو چې موخې ته د رسیدو په برخه کې لګښت پرې کوو، کوم بل څه هم داسې شته چې زیان راوړي؟ هو، هغه وخت دی. داسې څه دي چې هیڅکله یې بیرته نشو ترلاسه کولی، او نه یې هم بدیل شته. تل په یاد لرئ، دا نه د اړینې څومره ورو پرمختګ کوئ، اوس هم داسې کسان شته چې لا یې پرېکړه نه ده کړې او پایلې نه دی کړی. اورېدونکو، د نن دا خپرونه مو همدومره وه. خاط او بریالي اوسئ.